أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. اس پدی آیات کې الله تبارک و تعالی د پنځم اعتراض جواب کوي. پنځم شبهه او پنځم اعتراض داو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اے محمد ته د الله صحیح پیغمبر نه ای، ځکه ته په یوه خبره باندې نه ودرېږي، کله یو خبره کې او کله بله. نن یوه خبره کې نو سبا له د هغې نه رجوع وکړي، واپسي وکړي، او بیا بله خبره کې لکه راعینا لفظ اوس ختم شو نو بل راغی د هغې په ځای باندې انظرنا. دغه شان د قبلې مسلې ته به هم تمهید شي چې کوم د دویمې سپارې ابتدا کې د هغې خبره راځي چې کله موږ ته وی بیت الله طرف ته مونځ کوئ، نو بیا وی دا منسوخ شو، اوس بیت المقدس طرف ته مونځ کوئ، او اوس بیا راته وی بیت المقدس نه بیا راوړئ بیت الله طرف ته مونځ کوئ. نو دا مختلفې خبرې دا مونږ ته کې نن یوه خبره کې سبا بله، نو ته د الله پیغمبر نه یې. د هغې جواب الله تبارک و تعالی دا کوي چې دا بل حکم چې الله را لیږي نو دا آسان همي او پیدا پکې همي، او دغه شان اختیارمن او بادشاه الله تبارک و تعالی دی. زه خو د هغه د حکم پابند یم چې هغه راته څنګه وایي نو زه به هغه شان کومه. نبی علیه الصلاة والسلام ته الله رب العالمین دا وی چې دې خلکو ته ووایه چې بأني مأمور من الله، زه د الله رب العالمین د طرفه مامور یم، ما ته حکم شوی دی. نو چې نن یو حکم راولیږي بیا الله رب العالمین وایي دا اوس بس دی، د دې په ځای باندې بل حکم راشي، نو زه خو د الله رب العالمین د طرفه مامور یم، د الله حکم منم، د الله تابعدار یم. بیا د منسوخ آیاتونه د متقدمینو په نسبت باندې منسوخ آیاتونه په قرآن کریم کې دا 500 دي، 1500. امام سیوطی رحمه الله وی 21 دي، او شاه ولی الله رحمه الله وی 15 دي. حسین علی رحمه الله هغه وی په دې کې منسوخ آیاتونه نشته، هغه توجیهات داسې کوي چې هغه د نسخ نه بچ شي. منسوخواله د آیاتونو بیا دا په قسمونو باندې یو دا دی چې تلاوت باقی او حکم د هغې منسوخ شوی. تلاوت شته خو لیکن د هغې حکم هغه منسوخ شوی دی. په قرآن کریم کې دا ډیر دی، لکه لفظ د راعینا وګوره تلاوت کې شته دی راعینا، خو د دې حکم منسوخ شوی دی چې په دې باندې به عمل نه کړي. راعینا لفظ تلاوت شته خو حکم یې باقي نشته دی، حکم یې منسوخ دی. دویم نمبر نسخه په دې قسمه وي چې حکم باقی دی خو لیکن د هغې الفاظ هغه منسوخ شوي دي. تلاوت منسوخ دی، حکم باقی دی. لکه علما ذکر کوي چې دا آیت د الله رب العالمین د کتابو الشیخ والشیخة اذا زنیا فرجموهما نکالا من الله والله عزیز حکیم، چې د رجم چې کوم آیاتو نو د هغې الفاظ منسوخ شوي دي، تلاوت منسوخ دی. په قرآن کریم کې اوس دا نشته خو لیکن حکم باقی دی چې په دې به عمل کی. او دریم نمبر منسوخواله په دې قسمه وي چې تلاوت منسوخ شوی دی او حکم منسوخ دی، دواړه هم تلاوت منسوخ دی او هم د هغې حکم منسوخ دی. لکه سوره طلاق
علما ذکر کوي دا دومره غټو د سوره بقرې په شان، خو بیا په دې کې زیات هغه منسوخ شو، نو حکم منسوخ دی او تلاوت منسوخ دی. نو الله رب العالمین د دغه شبهې جواب په دې آیات کې کړی دی. ما ننسخ هغه چې منسوخ کو منګه، من آیاتین یو آیات، او ننسها یا هیر کو منګه غی لرستانا، نأتی نو راوړو منګه بخیر منها ډیر غوره د هغې نه، او مثلها یا د هغې په شان. علم تعلم آیت نه پوهیږي ان الله چې یقینا الله تعالی علی کل شیء قدیر په هر چیز باندې قدرت والا دی. علم تعلم آیت نه پوهیږي ان الله چې یقینا الله تعالی له ملک السماوات د ده دپاره بادشاهي د اسمانونو ده، والارض او د ځمکې ده. وما لکم او نشتر استاسو دپاره من دون الله ما سوا د الله تعالی نه، من ولین هیڅ څوک دوست ولا نصویر او نه څوک مددگار. ام تريدون ان تسألوا رسولکم، ام تريدون سرا وس زجر ذکر کوي په اعتراض کولو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې. رټنه د هغه چا لره چې په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې اعتراضونه کوي، او دا تیقظ و بیداریم د مؤمنانو ته چې مسلمان یخ شه، بیدار شه، بی ادب او یهودی اعتراضونه کوي، نو هسې نه چې ته متاثره شي او ته چرته اعتراض شروع نه کړي، ګنې نتیجه بیا خرابه شي. نو زجرم شو، رټنم شو او تیقظم شو. الله وی ام تريدون آیا تاسو غواړئ ان تسألو چې تپوسونه وکئ رسولکم د خپل پیغمبر نه، کما لکه څنګه چې سئله تپوس کړی شوی موسی د موسی علیه الصلاۃ والسلام نه، من قبلو د دې نه مخکې. ومن یتبدل الکفر او چا چې بدل کې واغستو کفر بالایمان په ځای د ایمان، فقد ضل نو یقینا هغه گمراه شو، سواء السبیل د سمې لارې نه. ود کثیر من اهل الکتاب، دا اوس بل زجر دی په حسد باندې، رټنه د هغه چا لره چې حسد کوي، او دام تیقظ دی. دویم تیقظ او بیداری ده مسلمان ته چې یخشه مسلمانه یهودیان داسې منصوبې کوي چې تا د خپل اصلي شریعت او قرآن نه او د پیغمبر د تابعدارۍ نه واړی، نو خبردار شه چرته خراب هم نه کی. الله وی ود خوخی کثیر ډیر من اهل الکتاب د اهل کتابنا لو یردونکم چې واړی تاسو لره من بعد ایمانکم ورستو د ایمان راوړلو ستاسو نه، کفارن کافران، حسدن د وجه د حسدنا، من عند انفسهم چې پیدا شوی دی د دیو د نفسونو د طرفه، یا من عند انفسهم چې د دیو په زړونو کې دی، من بعد ما ورستو د هغې نه، تبین لهم چې ښکاره شوی دی دیو ته الحق حق، من بعد ما تبین لهم الحق ورستو د دې نه چې ښکاره شوی دی دیو ته حق. فعفو نو معافي کوئ، وصفحو او مختی واړوئ، حتی یاتی الله تر دې چې راولیږي الله تعالی بامری خپل حکم. ان الله علی کل شیء قدیر، یقینا الله تعالی په هر چیز باندې ډیر قدرت والا دی. لفظي ترجمه دوباره بیا واورئ. ما ننسخ هغه چې منسوخ کو منګه، من آیاتین یو آیات، او ننسها یا هیر کو منگ اغیل رستانه پیغمبره، نأتی نو منگ راوڑو بخیرن دیر غورا منها داغینا، او مثلها یا داغی پشان. علم تعلم آیت نپویگی ان اللہ چی یقینا اللہ تعالی علا کل شیء قدیر په هر چیز باندې ډیر قدرت والا دی. علم تعلم آیت نپویگی ان اللہ چی یقینا اللہ تعالی له ملک السماوات داغه د پاره بادشاهی د اسمانونو والارض او د ځمکې ده. وما لکم او نشتر استاسو د پاره من دون الله ما سوا د الله تعالی نه،
من ولین هیڅ څوک دوست ولا نصویر او نه څوک مددگار. ام تريدون آیا تاسو غواړئ ان تسألو چې تپوسونه وکئ رسولکم د خپل پیغمبر نه کما سئلا کما لکه څنګه چې سئلا تپوس کړه شوی موسی د موسی علیه السلام نه من قبلو د دین مخکې ومن یتبدل الکفر او چا چې بدل کې واغستو کفر بالایمان په ځای د ایمان فقد ضل نو یقینا اغه گمراه شو سواء السبیل د سمې لارې نه ود خوښی کثیر ډیر من اهل الکتاب د اهل کتابونه لو یردونکم چې واړی تاسو لرا من بعد ایمانکم وروستو د ایمان راوړلو ستاسو نه کفارن کفر ته یا کافران حسدن د وجې د حسد نه من عند انفسهم چې د دیو په زړونو کې دی من عند انفسهم د طرفه د نفسونو د دیونه یعنی چې د دیو په زړونو کې دی من بعد ما تبین لهم الحق من بعد ما وروستو د دینا تبینا چې خخکاره شوی دی خخکاره شوی دی تبینا چې خخکاره شوی دی لهم الحق دیو ته حق فعفو نفس مافیو کوي وصفحو او مختی واړوي حتی یاتی الله تر دې چې راولیږي الله تعالی بامری خپل حکم لرا ان الله یقینا الله تعالی علی کل شیء قدیر په هر چیز باندې ډیر قدرت والا دی. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک.